ویلکم ٹو صفیا ہوم ہر کل راشی دا صفیا ہوم دروازے تا اس نا اینی ٹائم کھولو جی کرم بیلیا دلہ پدر کی دس کر میرے او گورا کر گا کر روان دے رہے دونوں روز بم اللہ خطیری رہا دا مر دا بچر تے مالی یار مالی تو بنی سی تم ولا بچی کم یو گورے تے گا کری غریب سڑے بچ تے مالی تو بکئی ما السلام علیکم وعلیکم السلام فخر رغی کینی کینی رازی کینی کینی خدا سے خبر زمونږ داسې پراپرټی ده خیره چې دې کې ډېر ډسکاونټ دی مونږ پکې 30% ډسکاونټ کړی دی ٹھیک ده خو ان شاء الله چې تا ته پلاټ ښه ملایږي ته به پلاټونه وګورې د هغې نه پس په خبرې وکړو سمره ځکه نه لکه ملک صاحب په کله راځي چې تا ویل درځي او پلاټنګ به ګورې شابه مړه زر راغله مونږ قیمتي ټایم خراب کړو زر وتې راځه شابه رابل سو گیا ملک صاحب زی مرادی کی نہیں مرادی ملک صاحب اپلا ٹینگ سے سلسلہ کتاب سورا غلی آوا راضی تا سوزا پلاٹو ہم 10 مار لے 20 مار لے 5 مار لے جو کم پلاٹ تھا خوف خوف کل کل پلاٹو نہیں مو سرا آغا تا سخ مرادی راضی چوں راضی گا دے تا وی خان تو بس استاد گا کو دی منا پیسے والا کسان ورا پیسے والا اللہ بخیر کی دا راځه سه بچ دا پلاټ وګورم چې دا پلاټم ته تلوي راځي پلاټ یې ورته خم مشرا دې ته خبر ما خبر دی هغه دالک به تمیز غون دی نه به اخلاق لري ډیر هیڅ خبره نشته خیر دا اخلاق نه خالي خلق دی هغه ته دا پلاټ یې کړو سیب ماشاء اللہ پلاٹ ڈیر زبردست پلاٹ تیرا تراکو اور ڈیر زیادہ خوشحال شمدہ پلاٹ تیرا تراکو یار کھ قیمت مارے ماتا پتہ ہے سو میرا شورا جی مشرا انشاءاللہ زبرے پک نور خاطر ہم کو میں خیر خاطر میں پک ڈیر کو نور خاطر بنیم پک جڑا خیر کو مکا اس غم ہونے کی ملک سے ساتھ کو پلاٹ کھو شو اس تے کیوں دے گزا کو سے لگا روڑا ما اگے کا گورے زما دو پوی نہ گڑی سی ملک والی پیسے نور بس تاسو باندې صحیح ده تاسو د کی تاسو له چیک اور ازي او زم ها کس لا کار ور کوم چې پیسې په مونږ راوړي ملک سي تاسو کار خو پیسې نشو کوي دا خو ما دوه درې پیره شي کو
دیکھ او ما اورس ظالم 2 کروڑ روپے چوری سنگا پکنی ہستا سنگا چیک کو سر جی یو روپے پکنی ہستا سو کارڈ وکرب شی ندا تا پسی شی چیک کرے سنگا کرب تے یار کارڈ سن دم دے دیکھ سر خراب یار لما 50 لاکھ روپے دی انا ما تن جتا پکنی سنگا 2 کروڑ روپے گو مارا تھا سو ڈیلنگ نشے کولے مارا بس کینا کو تا ڈیلنگ میننگ نشے کولے بس بلدی پھر پتنا نہ مارا سنگا سو کیا راسا کنا مانا دیکھ زال دا سر زیادہ بلدی انشاءاللہ سے دبا بل مرگر ہم دا اگ پلاٹ اخرین سے بیراول ہم خاص ہر ٹائم رات نہیں شی خاطر وہ بگی ڈیری دا والا کا سال صحیح ہے انشاءاللہ لے کر ہم بیلے ہوئے مالا سنگ مالا کو چھ مالا کان دا سی قسم تو وی گنا نن پاس وز مالا تو اوم نہ بوما نو سر پکاٹ کی پیسے وی نو نو سر سر پجی کی پیسے وی اسی بے سرا اس پلاٹ اخلم او پلاٹ اخلم ہرم بیلیا دا غم شر دے چتا ور پورے خندا کولا پینزو مرلو پلاٹ پسے راغلو اول سنه په کې ډېر خاطر وکړو د پینزو مرلو په زیمانه د لس مرلې واغسته خبره مو سره وشو او ان شاء الله وي زمتا نور غا کوم راوادم نو خندا مکه ورن دی یا هم شران رښتیا ویل دي کنه چې خپل عمل د لارې مل